بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستانو. تاسو ته د ډیټا بیس منیجمنت سیستم دویم کورس ته ښه راغلاست. امید لرم چې تاسو روغ او جوړ استئ. څنګه چې تاسو ته مې په تیر درس کې د فایل پروسیسنګ په باره کې تاسو ته مې معلومات وړاندې کړل، همدارنګه د ډیټا باره کې مې تاسو ته تعریف او مثالونه وړاندې کړل، همداسې د انفارمیشن په هکله باندې چې دی تاسو ته مې معلومات درکړل. څنګه چې تاسو ته ما په فایل پروسیسنګ سیستم کې وویل دوستانو چې بعضې مشکلات درلوده چې په هماغه اساس چې دی ډیټا بیس منځته راغی، نو نن درس موضوع چې دی دوستانو ډیټا بیس دی. ډیټا بیس چې دی دوستانو تاسو ته ما دلته دوه تعریف راغستې. دغه دوه تعریفونه چې دي دا تقریبا جامع تعریفونه دي. که چېرته تاسو غواړئ چې نور تعریفونه مې زده کړئ، نو تاسو کولی شئ چې ګوګل ته هم لاړ شئ یا بعضې کتابونه چې دي هغې نه تاسو کولی شئ چې تعریفونه زده کړئ. دلته اول راځو دوستانو دغه تعریف ته چې ډیټا بیس چې دی ارګنایز کلکشن آف ریلیټډ ډیټا ډاټ سټور ان افیشنټ اینڈ کمپیکٹ مینر. یو تعریف دا دی دوستانو. بل تعریف چې دی شیئرڈ کلکشن آف لاجیکل ریلیٹڈ ڈیٹا ڈیزائن ٹو میٹ دا انفارمیشن نیڈز آف ملٹیپل یوزر ان آرگنائزیشن. که چېرته اول تعریف ته راشو دوستانو، د دې اول تعریف مطلب دا دی چې د ډیټا بیس چې دی د ډیټا منظم شوی او مربوط حالت ته چې په مؤثره توګه یا په مؤثره طریقې سره راټول شوي وي یا لنډ شوي وي او ځای پر ځای شوي وي، دې ته چې دی ډیټا بیس ویل کیږي. د ارګنایز مطلب دا دی دوستانو چې ډیټا په داسې شکل سره تنظیم شوي وي یا منظم شوي وي چې په اسانۍ سره موږ ترې استفاده وکړو. بل چې دی دوستانو دلته ریلیټډ ډیټا یا لاجیکلی ریلیټډ ډیټا مطلب د دې دا دی دوستانو چې دغه ډیټا چې دی موږ په ډیټا بیس کې چې اچوو یا په ډیټا بیس کې موږ لیکو یا انزټ کوو دوستانو، دا سره اړوند وي، مربوطه وي. مثال په ډول باندې که چېرته د یو کسټمر د یو خریدار د دې ډیټا بیس په نظر کې ونیسو. مثال موږ که چېرته ډیټا بیس جوړو کسټمر لپاره، نو طبعا د کسټمر آی ډي، کسټمر نوم، کسټمر موبایل ادرس، خپل ادرس یې دی، ایمیل یې دی، آرډر تاریخ دی، دغه ټول معلومات چې دی دوستانو دا سره اړوند دي، مربوطه دی. دا په ډیټا بیس کې چې دی موږ سټور کوو یا دې لپاره موږ فیلډونه ساس کوو. خو که چېرته موږ د کسټمر د رور یا مثال د پلار یا نور اعضای فامیل چې دی دغه معلومات موږ په دې کې درج کوو یا موږ په دې کې راولو، نو دا چې دی دا ریلیټډ نه دی. مثال د کسټمر لپاره چې دی دغه رور، نوم، موبایل، ایمیل ادرس او موبایل ادرس، که چېرته دا په دې ډیټا بیس کې یا کسٹمر ډیټا بیس کې موږ ځای پر ځای کوو، نو دا لاجیکلی ریلیټډ نه دی یا اړوند ډیټا نه دی. نو په همدغه اساس چې دی دوستانو ډیټا بیس چې دی ارګنایز او ریلیټډ ډیټا باید وي تر څو یو ډیټا بیس دی ساس شي. بل چې دی دوستانو افیشنټ مطلب دا دی چې موږ ته په اسانۍ سره د ضرورت وړ ډیټا چې دی موږ ته راوښیي یا موږ ته راکړي. مثال موږ د یو کسټمر د یو کس نوم په ډیټا بیس کې سرچ کوو، کله چې سرچ کوو نو ډېر په اسانۍ سره موږ ته چې دی د دې کس نوم چې دی یا د دې کس ډیټا چې دی موږ ته راښیي یا موږ ته ریزلټ شو کوي. بل چې دی کمپیکټ مطلب دا دی دوستانو چې دغه ډیټا چې دی دا سره راټول وي او سټور شوي وي. هدف د سټور دا دی دوستانو، کله چې موږ یو ډیټا بیس جوړو نو طبعا د ډیټا بیس لپاره چې د موږ سټوریج ته ضرورت لرو. دغه سټوریج چې دی موږ ډیټا بیس ته ورکوو، دغه ډیټا چې دی سره راټول وي او ځای پر ځای شوي وي. بل تعریف چې دی دوستانو شیئرډ کلکشن آف لاجیکلی ریلیټډ ډیټا ډیزاین ټو میټ د انفارمیشن نیڈس آف ملٹیپل یوزر ان آرگنائزیشن، مطلب د دې دغه دی دوستانو چې منطقي اړوند ډیټا یا معلومات یو شریکه ټولګه یا شریکه مجموعه چې دی په یو اداره کې د ډیرو کارکوونکو معلوماتو د اړتیا د پوره کولو لپاره چې دی ڈیزائن شوی وی، دې ته چې دی دوستانو ډیټا بیس ویل کیږي. څنګه چې په ډیټا بیس دنیا کې چې دی موږ دغه خپل ډیټا بیسونه چې دی دا د ارګنایز لپاره یا د منظم کولو لپاره موږ چې دی د ټیبل نه استفاده کوو، نو راځو دوستانو ټیبل تعریف هم چې دی تاسو ته ټیبل تعریفومه. ټیبل چې دی دوستانو د ډیټا بیس اساسي ماده یا فنډامنټل آبجیکټ چې ورته وایي دا دی چې د روګانو او د کالمونو څخه تشکیل شوی وي. د ټیبل کار دا دی دوستانو چې موږ ته ډیټا منظم کوي. دغه ټیبل چې دی موږ په اسانه طریقه باندې کولی شو چې ډیټا پکې سټور کړو او په اسانه طریقه باندې موږ کولی شو چې هغه منیج یا اداره کړو. ټیبل نه پس را دورو ته رو چې دی دوستانو د ټیبل افقي حیثیت ته چې دی دی ته رو ویل کیږي، یا رو چې دی ریلیټډ یا مربوطه فیلډونه چې دي دغه مجموعې ته چې دی رو ویل کیږي. د رو نه پس چې دی دوستانو کالم ته راځو. کالم چې دی د ټیبل ولاړ حالت ته یا ولاړ حصے ته چې دی دیتا کالم ویل کیږي. دلته تاسو ته ما په مثال کې هم راغستې.
مثال په ډول باندې دوستانو په دغه ټیبل کې چې دی په دغه ټیبل کې چې دی دوستانو دغه آی ډی چې دی مثال نیم چې دی او ایچ چې دی دا ټول په کالم کې راځي د ټیبل د رو او کالم نه پس چې دی دوستانو د ډیټا بیس مثالونو ته راځو چې تاسو ته ما یو څو مثال راغستی چې دغه یو په یو باندې تاسو ته زه تشریح کوم اول چې دی دوستانو فون ډایرکټري که چېرته خپل موبایلونو ته ځیر شو دوستانو کله چې یو چانه موږ نمبر اخلو په حقیقت کې چې دی هغه موبایل نمبر چې موږ په خپل موبایل کې سیف کوو نو دا په ډیټا بیس کې چې دی سیف کیږي چې دغه فون ډایرکټري چې دی دوستانو دا یو ساده ډیټا بیس دی چې د موبایل د نمبرونو د ثبت کولو لپاره چې دی موږ استفاده کوو چې په اسانۍ سره موږ کولی شو د یو کس نمبر چې دی هغه موږ سرچ کوو یا هغه وګورو کله چې موږ یو نمبر سرچ کوو یا یو نمبر پسې ګرځو نو موږ ته د دې د ریزلټ چې ښایي نو په منظم شکل باندې موږ ته دا نمبر چې دی دا ښایي چې په حقیقت کې موږ ته دغه ریزلټ چې ښایي دوستانو نو د کس نوم موبایل نمبر دغه ادرس ایمیل ادرس ټول موږ ته په ټیبل کې چې دی ښایي بل مثال چې دی د یو پوهنتون د کتابخانې د ډیټا بیس مثال دی یا خپله د پوهنتون د ډیټا بیس مثال دی دوستانو که چېرته موږ وګورو دوستانو په یو کتابخانه کې چې دی په زرهاو کتابونه چې دی په هغه کې پراته وي نو د دغه زرهاو کتابونو د دې هغه منیج کول یا د دې اداره کول چې دی ډیر مشکل کار دی په دغه ډیټا بیس کې چې دی دوستانو د کتابونو ریکارډ پکې پراته مثال د یو کسټمر د یو څوک چې کتاب یې تاسو نه وړی دغه ډیټا پکې پراته چې دې تاریخ نه دې تاریخ پورې دغه فلانې نفر چې دی موږ نه کتاب وړی چې په دغه لایبرری ډیټا بیس کې چې دی دوستانو د کتابونو ټول ریکارډ چې دی پکې ثبت یا پراته وي بل مثال د ډیټا بیس چې دی دوستانو د بانکونو چې کوم ډیټا بیسونه دي کله چې تاسو یو بانک ته ځئ هلته ځان ته یو اکاونټ پرانیزئ دغه ډیټا بیس چې دی ستاسو معلومات ځان سره صف کوي که چېرته کوم تاریخ باندې تاسو خپل اکاونټ نه پیسې راوستي یا خپل اکاونټ نه بل چاته پیسې لیږلي یا ستاسو اکاونټ ته چې دی پیسې راغلي نو ټول ریکارډ چې دی په دغه ډیټا بیس کې چې دی کې پراته وي بل مثال چې دی دوستانو دغه فیسبوک هم چې دی دا هم په ډیټا بیس کې راځي چې ستاسو پرسونل چې کوم عکسونه دي مثال ویډیوګانې دي کله چې تاسو یو څه پوسټ کوئ دا چې دی په ډیټا بیس کې هلته پراته وي چې ستاسو بیس آین آی ډی چې دی یا بیس آن نوم خو نشي کېدلی خو بیس آن آی ډی چې دی تاسو کله یو څه سرچ کوئ یو ویډیو چې دی مثال هغه لس کاله مخکې خپل په فیسبوک کې اچولي یا ستاسو یو دوست چې دی هغه یو ویډیو یې اچولي نو تاسو کولی شئ د سرچ په واسطه باندې چې دی د هغه ریکارډ راوباسي بل مثال چې دی دوستانو دغه فیسبوک بزنس دی دوستانو چې کله تاسو د فیسبوک نه د بزنس لپاره استفاده کوئ یو سپانسر کوئ یو پوسټ تاسو ته مکمل د دې پوسټ چې دی هغه ریکارډ یا ډیټا ښایي مثال دغه پوسټ چې دی کوم ولایتونو کې یا کوم مملکتونو کې چې دی خلکو ته رسیدلی دی چا ته رسیدلی دی ښځینو ته رسیدلی دی نارینو ته رسیدلی کوم عمر خلکو ته رسیدلی کوم ژبو خلکو ته رسیدلی ټول مکمل معلومات چې دی دوستانو دغه بزنس سوټ چې دی یا د فیسبوک بزنس په واسطه باندې چې دی تاسو ته ښایي چې په حقیقت کې دا ټول چې دی دوستانو د ډیټا بیس مثالونه څخه دي نور ډیټا بیسونه مشته دوستانو فکر کوم همدومره مثالونه چې دي تاسو ته بس دي دا مثالونه نه پس چې دی دوستانو راځو ډی بی ایم ایس ته یا ډیټا بیس مینجمنټ سیستم ته چې د دې تعریف چې دی دوستانو ډیټا بیس مینجمنټ سیستم ډی بی ایم ایس از ا کلکشن آف پروګرام دیٹ آر یوز ٹو کریٹ اینڈ مینٹین دا ډیټا بیس سیستم دا یو سافټویر دی دوستانو یو اپلیکیشن دی یو پروګرام دی چې د ډیټا بیس د جوړول او ساتلو لپاره چې دی دا ترې استفاده کیږي مثال په ډول باندې چې دی دوستانو مای اسکیول سرور دی مثال مایکروسافټ اسکیول سرور دی اوریکل دی خپله دغه مایکروسافټ اکسس چې دی دا ټول په ډی بی ایم ایس سافټویرونو کې چې دی دا راځي مثال په ډول باندې چې دی دوستانو که چېرته زه دلته راشم دا وګورئ دوستانو دا د مای اسکیول سرور چې دی دا ډیټا بیس یا ډی بی ایم ایس دی دلته چې تاسو ته چې دی ډیټا بیس جوړوئ دوستانو ډیټا بیس چې دی هغه ساتي تاسو ته هغه مینټین کوي دوستانو دغه یو مثال دی د ډی بی ایم ایس یا د ډیټا بیس مینجمنټ سیستم دوستانو چې دا یو سافټویر دی چې ډیر په اسانۍ سره چې دی تاسو ته دا ډیټا چې دی دا مینټین کوي یا ډیټا بیس چې دی تاسو ته جوړوي که چېرته موږ یو ټیبل جوړو دوستانو نو کولی شو چې د دې په واسطه باندې ساده ډول باندې یو ټیبل جوړ کړو یا یو ډیټا بیس جوړو نو کولی شو چې دغه ځای څخه یو ډیټا بیس ځان ته جوړ کړو راځو دوستانو د ډی بی ایم ایس کار چې دی دوستانو تاسو ته درې سرویس یا درې کار تاسو ته دا پرووایډ کوي یو چې دی دوستانو سټرکچر آف ډیټا بیس چې دی دا تاسو ته سټرکچر کوي دوستانو بل چې دی ډیټا سټور کوي تاسو ته همدارنګ چې دی اندرشن او ډلیشن همدارنګ چې دی اپډیټ تاسو ته همدغه ډی بی ایم ایس سافټویرونو په واسطه باندې کیږي
د سټراکچر اف ډیټا بیس مطلب دا د دوستانه چې یو یوزر کولی شي په همدغه ډی بی ایم ایس سافټویرونه کې چې د ډیټا ټایپ وټاکي هغې ته کنسټرنټ ورکړي لیمټ ډیټا ټایپ ورته وټاکي او بیا دغه ډیټا چې دی هغه سټور کړي نو دغه چې دی دوستانو سټراکچر اف ډیټا بیس د سټور ډیټا مطلب دا دی دوستانو چې دغه ډیټا چې دی یا دغه ډیټا بیس چې دی په تاسو ته په هارډ ډیسک کې سیف کوي او بیا چې دی د همدغه ډی بی ایم ایس لخوا چې دی دوستانو کنټرول تر سره کیږي یعنی ټول کنټرول چې دی دغه ډی بی ایم ایس سافټویر لخوا نه کیږي بل چې دی دوستانو د دې کار چې دی انزرشن ډیلیشن او اپډیشن د همدغه ډی بی ایم ایس سافټویر په واسطه باندې مونږ کولی شو که چېرته تاسو نه یو څوک پوښتنه کوي چې د ډی بی ایم ایس سرویس چې دی یا کار چې تاسو ورته به وایي چې سټرکچر اف ډیټا بیس دی سټور ډیټا دی او انزرشن ډیلیشن او اپډیشن کوي مونږ ته د ډیټا بیس نه پس چې دی د ډیټا بیس مینجمنټ سیستم نه پس چې دی دوستانو راځو د ډیټا بیس مینجمنټ سیستم یا د ډیټا بیس کمپوننټس دوستانو کله چې تاسو یو ډیټا بیس نه استفاده کوئ نو په دغه ډیټا بیس استفاده کولو لپاره چې دی بعضې کمپوننټس یا اجزاوې دي چې هغه تاسو ته ما دلته لیست کړی چې هغه په درې ډوله باندې ما تاسو ته ویشلی دی کېدای شي دی نه نور هم اجزاوې وي خو تاسو ته هغه مشهور مشهور یا بعضې مهم اجزاوې چې دي یا کمپوننټس دي هغه تاسو ته ما لیست کړی اول چې دی هارډویر دی تبن چې تاسو یو ډیټا بیس استفاده کوئ هغه ډیټا بیس باید په کمپیوټر کې استفاده شي یا په موبایل کې نو تاسو سره باید موبایل یا کمپیوټر یې ترڅو کولی شي دغه ډیټا بیس نه هغه استفاده وکړي بل چې د ډیټا بیس لپاره کمپونس چې د دوستانو انپوټ او آؤټپوټ ډیوایسونه دي تبن چې یو ریکارډ تاسو صف کوئ یو ریکارډ انزرټ کوئ په ډیټا بیس کې نو تاسو ته کیبورډ یا داسې موبایل هغه ټپ یا کیبورډ چې د دوستانو د دې په واسطه باندې تاسو کولی شي ډیټا پکې انزرټ کړئ یا ډیټا پکې ثبت کړئ د آؤټپوټ یا د خودل لپاره چې دی تاسو ته آؤټپوټ ډیوایسونه یا سکرین تاسو ته پکار دی دوستانو چې تاسو کولی شئ خپل په موبایل سکرین کې وګورئ او د نور سکرین چې کوم ایل سی ډیانې دي مثال یا تلویزیونونه چې دي په هغه کې تاسو ته آؤټپوټ ښایي بل چې دی دوستانو د یو ډیټا بیس د استفاده کولو لپاره چې دی دوستانو موږ سره نیټورکینګ کمپوننس یا بعضې دفاتر چې دي دوستانو داسې یو سنټرلایز یا سنټرل ډیټا بیس جوړ کړي په دفتر کې چې ټول کارمندانو کولی شي همدغه سنټرل ډیټا بیس نه چې دی هغه باید استفاده وکړي چې دغه استفاده کولو لپاره چې دی دوستانو موږ ته د نیټورک کمپوننټس یا اکوپمنټ چې دی هغه ضرورت دی چې په دغه نیټورک کمپوننټ کې چې دی دوستانو راوټرونه سویچونه دغه شیان چې دی په نیټورک کمپوننټ کې راځي دې نه پس چې دی دوستانو د یو ډیټا بیس د استفاده کولو لپاره چې دی دوستانو سافټویرز دي مثال بعضې اپلیکیشنونه دي چې هغې نه باید تاسو استفاده وکړي مثال تاسو تبان چې کوم سافټویر ډیټا بیس نه استفاده کوئ نو هغه کمپیوټر هم چې یا موبایل هم چې دغه باید اپریټنګ سیسټم ولري تر څو کولی شي تاسو دغه ډیټا بیس ته چې د هغې ته لاسرسی ولري بل چې دی دوستانو ډیټا بیس مهم سیسټم سافټویرونه دي چې تاسو ته مالته مثال ورکو مثال مای ایس کیو ایل سرور دی ایس کیو ایل سرور دی خپل اکسس دی مثال اوریکل دی دغه ټول سافټویرونه چې دي دوستانو دا په ډی بی ایم ایس سافټویر کې چې دی دلته راځي بل چې دی ډیټا بیس دی دوستانو تبن چې تاسو کله د یو ډیټا بیس نه استفاده کوئ هغه مثال ګوري چې ډیټا پکې انزرټ کې ډیټا پکې ریټریف کې نو هغې لپاره چې دی ډیټا بیس ضرورت دی چې د دې تعریف مې هم تاسو ته په تیر سلایډ کې چې دی هغه کې وښودو بل چې دی دوستانو اپلیکیشن پروګرامز دي چې دغه د یوزر انټرفیس په واسطه باندې چې دی دوستانو دغه ډیټا چې دی دغه مونیپولیټ کوي یا اداره کوي دوستانو بل چې دی دوستانو ډیټا بیس اډمنسټریټر دی د دې وظیفه یا کار دا دی دوستانو چې ټول د انفارمیشن سیستم مسؤلیت چې دی دا په غاړه لري اټرایز اکسس مثال چاته اکسس ورکوي چاته اکسس نه ورکوي نو د ډیټا بیس اډمنسټریټر په واسطه باندې دا ترسره کیږي همدارنګه کوآرډینیشن دی مثال مانیټورینګ آف د ډیټا بیس دی دوستانو دغه وظیفې چې دی د ډیټا بیس اډمنسټریټر په غاړه باندې چې دی دی دغه ډیټا بیس مدل تم رسو دا وځو پاک بل چې دی دوستانو پروګرامر دی تبن چې تاسو د یو سن استفاده کوئ د یو ډیټا بیس نه استفاده کوئ هغې لپاره چې دی د فرنٹ اینڈ لپاره چې دی مثال یا د کمیونیکیشن لپاره چې دی د ډیټا بیس سره کمیونیکیشن وکړي نو پروګرامر ته چې دی ضرورت دی بل چې دی دوستانو یوزر انټرفیس دی چې څنګه تاسو ته ما په ډی بی ایم ایس کې دلته ویلې د دې یوزر انټرفیس په واسطه باندې کولی شي چې تاسو دغه ډیټا بیس نه استفاده وکړئ چې په دغه یوزر انټرفیس کې چې دی دوستانو مثال فارمونه راځي بټنس دي لستونه دي مثال ټول په سپه واسطه باندې کولی شي دغه یوزر انټرفیس په واسطه باندې تاسو کولی شي مثال ستاسو پرنټ کوئ یو ستاسو یو ډیټا سیف کوئ نو د یوزر انټرفیس په واسطه باندې تاسو ته یو بټن جوړ شوی چې کله چې تاسو په هغه بټن باندې کلک کوئ نو دغه ډیټا دغه کمیونیکیشن د همدغه پروګرامر چې کوم کوډ کړی دوستانو دغه کوډ راخستل کیږي یا همدغه کمیونیکیشن کې ډیټا بیس سره چې تاسو تالته په ډیټا بیس کې چې دی ډیټا سیف کړي
همدارنګه چې د دوستانو سیستم انالیسس د دوستانو چې دغه ډیټا چې دغه انالیز کوي او هغې نه پس چې د دوستانو اینډ یوزر دی اینډ یوزر چې د دوستانو د هغه کس ته ویل کېږي چې اپلیکیشن سره سره کار لري یعنې په ډیټا بیس کې چې دی د ډیټا او اپډیټ کوي نور کمپوننټس هم شته دوستانو چې تاسو ته ما یو څو مهمه چې دی هغه تاسو ته ما پوینټ کړي یا تاسو ته مې دلته نوټ کړي دین پس چې دوستانو راځو د اډوانټیج آف ډیټا بیس د ډیټا بیس فوائد چې دی څنګه چې تاسو ته ما ویل په فایل پروسیسنګ سیستم کې چې کوم مشکلات درلودو دغه د مشکلاتو د حل کولو لپاره چې دی په دنیا کې مثال یا په بازار کې چې دی ډیټا بیس راغی اوس راځو اډوانټیج آف فوائد دي دوستانو چې تاسو ته ما یو څو دانې چې دي دا رالیست کړي دوستانو اول چې دی دوستانو ریډنډنسی کنټرول یا ډوپلیکیشن کنټرول آف ډیټا اول فائده چې دی دوستانو یا اول اډوانټیج چې دی د ډیټا چې کوم ډوپلیکیشن ریډنډنسی کنټرول چې دی دا د ډیټا بیس د فوائد څخه راځي یعنې ډیټا چې دی دوستانو په ډیټا بیس کې چې دی هغه ډوپلیکیټ نه وي په یو ځای کې وي مثال په ډول باندې دوستانو که چېرته تاسو دغه دوه ټیبل ته ځیر شي مثال یو سټوډنټ ټیبل دی بل چې دی مارکس ټیبل دی دلته وګورئ دوستانو دغه نیمس یا سټوډنټس چې دي د دې آی ډي ګانې دا دي دوستانو کله چې د دې مارکس دي دوستانو د دې مارک غواړو موږ هغه شوکو په ډیټا بیس کې چې دی دلته ما صرف آی ډي ګانې چې دي د دغه شاګردانو چې دلته را انډیټ کړي دي دې ته ضرورت نشته دوستانو کله چې په دغه مارکس ټیبل کې چې دی دوستانو د دې سټوډنټس نمونه دا شان دلته ورسو که چېرته راشمه دوستانو په همدغه ټیبل کې چې دی د دې نیمس ایج او اډرس چې دی موږ دلته راورسو دوستانو دغه چې دی ریډنډنسی دی دغه کنټرول چې دی دوستانو د ډیټا بیس په واسطه باندې شوی دی چې یو له فوایدو څخه چې دی نه پرېږدي چې دی ډیټا چې دی هغه ډوپلیکیټ شي بل فائده یا اډوانټیج چې دی ډیټا کنسیسټنسی دی دوستانو چې دغه ډوپلیکیشن چې دی دا کنټرول کوي چې دغه کنټرول آف ریډنډنسی یا ډوپلیکیشن ډیټا ته ډیټا کنسیسټنسی ویل کیږي مثال په ډول باندې دوستانو که چېرته ډیټا په یو ځای کې ښودل شوی وي دوستانو د دې هغه مینټین کول چې دی هغه ډېر په اسانه طریقه باندې چې دی کیږي که چېرته موږ غواړو دوستانو په دغه ټیبل کې چې دی دوستانو دغه ډیټا موږ ته دغه ځای کې ښودل شوی که چېرته دا موږ اپډیټ کړو دغه ځای نو په اتومات ډول باندې چې دغه آی ډي ګانې چې دي په نور ټیبلونو کې چې دی هغه په اتومات ډول باندې چې دی هغه اپډیټ کیږي چې دغه ته ډیټا کنسیسټنسی ویل کیږي بل فائده چې دی دوستانو کنسیسټنسی کنسټن دی چې دا په حقیقت کې چې دی یو رول دی یو قانون دی دوستانو کله چې په یو ډیټا بیس کې موږ دغه رول او قانون دې ته اپلای کړی دوستانو نو په اسانۍ سره کولی شو چې خپل هغه د خوښې ډیټا چې دی هغه په ډیټا بیس کې چې دی هغه انزرټ یا انټر کړو چې دغه کار چې دی دوستانو د ډی بی ایم ایس د سافټویرونو په واسطه باندې موږ هم په اسانۍ سره کولی شو د مثال په ډول باندې څنګه قانون دوستانو که چېرته تاسو لاړ شو خپل فیسبوک خلاص کړئ تاسو د فیسبوک د اکاونټ د جوړولو لپاره دوستانو ستاسو نوم غواړي ستاسو ایمیل غواړي مثال ستاسو موبایل ادرس د ټول شان تاسو نه معلومات غواړي مثال که چېرته تاسو د ایمیل په ځای باندې خپل نوم تاسو ولته لیکي آیا دا فیسبوک تاسو نه قبلی نه دغه قانون چې دی دوستانو دې ته کنسیسټنسی کنسټرین ویل کیږي بل فائده چې دی د ډیټا بیس چې دی دوستانو هغه ډیټا اټومیسټی کنټرول دی که چېرته دوه اکاونټونه موږ په نظر کې ونیسو مثال اے اکاونټ غواړي بی اکاونټ ته پیسې ولیږي کله چې اے اکاونټ نه پیسې کټ کیږي یا کمیږي دوستانو بی ته باید اضافه شي اے خپل اکاونټ نه پیسې لیږي بی ته په دغه وخت کې چې دی برق دی نو طبعا د اے اکاونټ نه به پیسې کمې شوي وي لیکن بی ته نه دی اضافه شوی چې دغه کنټرول چې دی دوستانو دې ته اټومیسټی پرابلم یا ډیټا اټومیسټی ورته ویل کیږي چې دغه مشکل چې دی د ډیټا بیس په واسطه باندې حل شوی دی نو ډیټا بیس کار دا دی دوستانو یا به اضافه کیږي یا به بیخي اضافه کیږي نه که چېرته برق هم لاړ شي نو د اے اکاونټ نه پیسې به نه کمیږي بی ته چې دی هغې ته اضافه شوي هم نه وي یا به ورته اضافه کوي یا به ورته بیخي نه کمی او نه اضافه کوي ورسانو بل فائده چې دی ډیټا سیکورټی دی په ډیټا بیس کې چې دی دوستانو یو مشخص ځای د فایل د لیدو لپاره چې دی هغه د پاسورډ په واسطه باندې چې دی هغه کنټرول کیږي مثال په ډول باندې ستاسو یو اکاونټ دی دوستانو ستاسو اکاونټ ته چې دی دوستانو هر څوک لاسرسی لري که چېرته ستاسو پاسورډ ورسره نه وي نو کس نشي کولی چې ستاسو ډیټا یا ستاسو معلومات چې دی هغه وګوري مثال په ډول باندې فیسبوک که چېرته تاسو فیسبوک ته وګوري که چېرته ستاسو د یو دوست یو ملګري دغه پاسورډ یو یوزر نیم تاسو سره نیم تاسو نشي کولی چې دغه اکاونټ ته چې دی هغه ته لاسرسی ولري یا په یو دفتر کې چې دی دوستانو مثال څو قسمه خلک یا څو قسمه پوزیشنونه چې دی په هغه کې کار کوي مثال یو ډیټا بیس افیسر دی یو بل چې دی ډیټا بیس منیجر دی دغه ډیټا بیس افیسر چې دی دوستانو د دې کار دا دی چې کله
ډیټا راځي دا ډیټا په ډیټا بیس کې چې دی صرف انزرټ کی او اپډیټ کړي لیکن د ډیلیشن چې دی دته اجازه نه لري دغه د ډیټا بیس په واسطه باندې چې دی دته سیکیورټي ورکړي پاسورډ ورکړي چې دا کس ونشي کولی چې د ډیټا په ډیټا بیس کې چې دی هغه ډیلیټ کړي لیکن منیجر چې دی چې دی هغه ډیټا انزرټ کولی شي اپډیټ کولی شي همدارنګه چې دی اپډیټ ډیلیټ کولی شي دغه کنټرول چې دی دوستانو دغه کنټرول چې دی دا د ډیټا بیس په واسطه باندې چې دی د پاسورډ په ترې اس سره چې دی د اپلای کول سره دی کنټرول کړي بل فائدہ چې دی دوستانو ریډیو ډیولپمنٹ ټایم دی په ڈی بی ایم ایس سافټویرونو کې چې دی دوستانو د بعضې کارونو لپاره چې دی مخکې له مخکې نه بعضې شیان چې دی هغه ډیزاین شوي یا کوډ شوي وي چې یو پروګرامر ته ضرورت نشته چې هغه پروګرام چې دی دوباره سر نه کینی هغه کوډ کړي تر څو هغه کار خپله اجرا کړي مثال په ډول باندې کرش ریکوري چې کوم دی دوستانو یو ډیټا بیس یو ځای کې کرش کیږي نو د کرش د ریکوري لپاره چې دی تاسو ته ضرور نه دی دوستانو چې سل صفحې یا لس صفحې یا شل صفحې کوډ ولیکي تر څو تاسو داسې یو پروګرام یا داسې یو شی ورته جوړ کړي تر څو کولی شي ستاسو ډیټا بیس که چېرته هغه کرش کیږي یا له منځه ځي نو تاسو ته بیرته دوباره هغه ریکور کړي لیکن ڈی بی ایم ایس سافټویرونه چې دی دغه پروګرام مخکې له مخکې نه هغه ډیزاین کړی چې تاسو د یو فنکشن یا د وډ په لیکلو سره چې دی مکمل هماغه پروګرام چې دی مثال هماغه کوډ چې دی تاسو ټول مکمل چې دی هغه رن کوئ چې په دغه سره چې دی دوستانو ستاسو ټایم چې دی هغه تاسو ته ریډیوس کړی تاسو ته کم کړی یعنی تاسو ته ضرورت نشته چې تاسو خپل ټایم چې دی هغه پکې ویسیا ضایع کړی بل فائدہ چې دی دوستانو کمپیکټنس دی د دې مطلب دا دی دوستانو چې ډیټا په داسې اغیزناکه طریقه یا په داسې ښه طریقه باندې په ډیټا بیس کې سټور کې چې ستاسو سټوریج او میموري چې دی هغه کم یا ویسټ نه کی دوستانو یعنی په مؤثره توګه باندې په اغیزناکه توګه باندې چې ستاسو ډیټا بیس چې دی په کمپیوټر کې سیف کیږي نو ستاسو دغه میموري او ستاسو دغه سټوریج چې دی دا نه ویسټ کی یا دا له منځه یا کموي نه بل چې دی دوستانو ایزی رپورټینګ د چې د ډیټا بیس له مهم اجزاو څخه چې دی دغه رپورټینګ د دوستانو چې هر ډیټا بیس چې دی دوستانو د ځان لپاره چې دی جلا رپورټینګ چې دی هغه احساس کړي چې دغه رپورټینګ چې دی د ډیسیژن میکینګ لپاره استفاده کیږي که چېرته تاسو یو بانک کې کار کوئ د بانک رئیس چې دی هغه تاسو نه د میاشت په آخر کې پوښتنه کوي چې ماته د یو میاشت راپور راکړي چې څومره خلک د کابل ولایت نه چې دی لون یا قرضه یې اخیستې د بانک نه یا ماته هغه لست وښیې دوستانو چې په یو میاشت کې څومره زموږ د کسټمر خپل اکاونټونو نه چې دی مکمل پیسې راویستې دي چې دغه ته ایزی رپورټینګ ویل کیږي چې دا هم د فوایدو یا د اډوانټیج آف ډیټا بیس څخه شمیرل کیږي بل فوایدو څخه چې دی دوستانو ډیټا شیرنګ دی یعنی د ډیټا بیس څخه چې دی په یو وخت کې چې دی مختلف یوزران چې دی هغه ترې استفاده کولی شي د مثال په ډول باندې چې دی دوستانو که چېرته د یو پوهنتون مثال له واخلو یو پوهنتون چې دی دا درې څانګې لري په ولایتونو کې د دې مرکزی څنګه چې دی البته په کابل کې موقعیت لري نور ولایتونه چې دي دوستانو د همدغه ډیټا بیس نه چې دی استفاده کوي چې دغه کار چې دی دوستانو د ډیټا شیرنګ په واسطه باندې کولی شي چې دا د ډیټا بیس له یو له فوایدو څخه چې دی ډیټا شیرنګ دی بل له فوایدو څخه چې دی دوستانو انکریز کنکرنسی دی د دې مطلب دا دی دوستانو کله چې تاسو خپل ډیټا بیس چې دی هغه شیر کوئ نور برانچونو سره امکانات د دې شته دوستانو چې کله لس یوزره شل یوزره په یو وخت کې ترې استفاده کوي دا یو بل سره چې دی دا مزاحمت وکړي دغه مزاحمت په نتیجه کې چې دوستانو ستاسو دغه ډیټا بیس کیدای شي لوز شي یا ډیټا چې دی له منځه لاړ شي چې دغه مزاحمت د نه کولو لپاره چې دی دوستانو ډیټا بیس چې دی دغه فنکشنلټي چې دی دا لري یعنی دغه کنکرنسی یا مزاحمت کنټرول چې دی د ډیټا بیس په واسطه باندې کیږي چې دا هم د مهمو فوائد څخه چې دی په ډیټا بیس کې چې دی هغه شمیرل کیږي بل د ډیټا بیس د فوائدو څخه چې دی دوستانو هغه بکپ او ریکوري دی چې تاسو ته د بکپ او ریکوري آپشن تاسو ته ورکوي که چېرته ستاسو ډیټا بیس چې دی هغه کرش کیږي یا له منځه ځي تاسو ته د بکپ سرویس او دوباره د ریکوري سرویس چې دی تاسو ته ورکړي مثال په ډول باندې عموما بانکونه چې دی دوستانو خپل د ډیټا یا خپل هغه ډیټا بیس چې دی هغه د ورځ په اخر کې چې دغه بکپ اخلي امکان د دې شته چې مثال د شپې له خوا نه مثال دغه سیستم ته کوم مشکل پیدا شي یا دغه ډیټا بیس چې دی هغه له منځه لاړ شي یا دفتر خدای مکه هور واخلي نو تاسو چې کوم بکپ اخیستی نو تاسو ته دغه سرویس ورکوي چې دغه بکپ نو تاسو دوباره کولی شئ چې په بل سیستم کې دوباره هغه چې دی هغه ریکور کړئ دوستانو بل د فوایدو څخه چې دی دوستانو هغه ډیټا انډیپنډنس دی یعنی ډیټا خود مختار وي یعنی پروګرام چې دی ډیټا سرچ دی هغه جلا وي یا جلا دی دوستانو که چېرته د ډیټا په سټرکچر کې سټوریج کې چې دی دوستانو یا په آپریشن کې چې دی تغیر راول نو
زمونږ اپلیکیشن چې دی هغه افیکټ نکړي دو د مثال په ډول باندې کچرته موږ دغه مثال ته دیر شو دوستانو کچرته د ډیټا په سټرکچر کې دلته موږ څه تغیرات راولو نو موږ ته چې دی په فرنٹ اینڈ کې چې دی یا په اپلیکیشن پروګرام کې چې دی په هغه کې چې دی موږ ته تغیر نه راځي یا موږ ته نه افیکټ کوي دوستانو د ډیټا بیس د اډوانټیج نه پس راځو دوستانو ډیس اډوانټیج آف د ډیټا بیس ته یعنې د ډیټا بیس تاوانونو ته اول تاوان چې دی دوستانو کاسټ آف ڈی بی ایم ایس دی کله چې تاسو یو اپلیکیشن یو ڈی بی ایم ایس یو ډیټا بیس اخلي نو تبن تاسو باید هغې ته زیات پیسې ورکړئ یعنې دغه په بازار کې چې دی ډیټا بیسونو قیمتونه چې دی ډېر پورته دی مثال په ډول باندې که چېرته یو بانک چې دی هغه غواړي ځان ته یو اپلیکیشن یو ډیټا بیس راواخلي د خپل د اکاونټونو یا د خپل د بانک د منیجمنټ کولو لپاره چې دی تبن هغه په ملیونونو ډالره باید هغه پیکي یا ورکړي تر څو دغه ډیټا بیس لاسته راوړي خپل تاوان چې دی دوستانو د هارډویر او سافټویر د دې مصرف دی دوستانو کله چې یو بانک دی هغه غواړي چې یو سافټویر ځان ته وپیري د اکاونټونو یا د خپل د بانک د منیجمنټ کولو لپاره هغه څو برانچونه په ټول یو مملکت کې لري غواړي چې دغه یو ډیټا بیس نه یا دغه یو سافټویر نه چې دی په مختلفو برانچونو کې ترې استفاده وکړي نو د دې استفاده کولو لپاره چې دی دوستانو تبن هارډویر ته ضرورت لري مثال د یو سرور باید ولري ځان ته چې تر څو دغه ډیټا بیس چې دی په مختلفو وختونو کې چې کوم یوزران یا کوم کسان چې ترې استفاده کوي دا تر څو جام نه شي نو دې لپاره کم از کم یو داسې سرور ورته پیدا کړي دوستانو چې تر څو هغه قوي تاسو ته ښه پته ده چې د یو سرور د پیرول لپاره چې دی دوستانو څومره قیمت دی په بازار کې تر لکونو ډالر پورې یا تر زرونو ډالر پورې چې دی د یو سرور چې دی قیمت دی په بازار کې بل چې دی دوستانو های کاسټ آف پروګرامینګ دی کله چې یو ډیټا بیس جوړیږي دوستانو نو د پروګرام د کول لپاره چې څوک کوم پروګرامر دی یا کوم سافټویر ډیولپر دی نو هغه ډېرې پیسې اخلي نن سبا په بازار کې چې دی دوستانو د پروګرامرانو چې کوم هغه سیلری رینج چې دی د نسبت د نورو فیلډونو چې دی پورته دی کم از کم چې یو ډیټا بیس نن سبا په بازار کې جوړیږي البته په دلته په افغانستان کې چې دی د یو ساده څه لپاره شاپ لپاره چې جوړیږي کم از کم 3,000 5,000 پورې چې دی خلک پیسې اخلي یا دغه پروګرامران چې دی دا پیسې اخلي چې په بازار کې هم د دنیا په انټرنټ کې هم چې دی دوستانو یو پروګرامر چې کار کوي دوستانو په یو ساعت کې تقریبا 500 ترسل الی $200 په ساعت کې چې دی هغه خپل پیسې د خلکو نه اخلي بل چې دی دوستانو کله چې دغه ډیټا بیس جوړ شي په یو دفتر کې مثال په یو بانک کې چې دی هغه دفتر یا بانک مجبور دی چې هغه سټاف چې دی خپل ټرین کې تر څو څنګه په کوم طریقه باندې وکولی شي دغه ډیټا بیس چې دی هغه ترې استفاده وکړي چې دغه ټریننګ لپاره چې دی دوستانو دا مصرف ته یا کاسته چې دی ضرورت لري او بل چې دی دوستانو کله چې دغه ډیټا بیس جوړیږي په یو شرکت کې په یو دفتر کې چې جوړیږي دوستانو هغې ته باید ټیکنیکل سټاف باید وي تبن یو ډیټا بیس جوړیږي نو تبن د ډیټا بیس د منیج کولو لپاره چې دی باید یو پروګرامر راوستل شي نو دغه پروګرامر چې څنګه تاسو ته ما ویل چې د دې هغه کاسټ چې دی یا مثال د دې سیلری چې دی هغه های دی نو مجبور دی چې ټیکنیکل سټاف هغه هایر کړي تر څو دغه ډیټا بیس چې دی هغه مینټین کړي یا وساتي بل د ډیس اډوانټیج آف ډیټا بیس چې دی دوستانه هغه د ډیټا بیس ډمیج کېدل دي یا خرابېدل دي امکان د دې شته چې مثال دغه ډیټا بیس چې دی هغه ډمیج یا خراب شي همدارنګه چې دی دوستانه کله چې یو دفتر چې دی د فایل پروسیسنګ سیستم نه مثال د ډیټا بیس سیستم ته اوړي نو په دغه باندې مصرف لګیږي دوستانو چې دی ته سټف دی مثال دې ته باید سټف هایر کړي تر څو دغه ډیټا چې په فایل سیستم کې چې دی هغه تاسو ته په کمپیوټر سیستم یا ډیټا بیس سیستم ته راوړي دا دوستانو زموږ د نن درس تاسو ته ما وړاندې کړی چې تاسو ته ما ډیټا بیس تعریف د ډیټا بیس مثال ڈی بی ایم ایس د ڈی بی ایم ایس مثالونه تاسو ته مې وړاندې کړی د ډیټا بیس چې کوم اډوانټیج ډیس اډوانټیج ټول تاسو ته ما لیست کړل د نورو ویډیوګانو لپاره چې دی زما چینل سبسکرایب کړئ او د بل بټن کې کاږئ تر بیا مو په خدای پاک سپارم ښه وخت لرئ الله پامان